بلا ننور یا مثلا چې روزه یا بل حکمي روایت لري د نور لپاره کې نه لري. بله پوښتنه لري؟ نه مولي صاحب، کور جوړ هم خیر. مننه، خیر شي، عزتمن شي. ښه، راځونو لول به دغه پوښتنو ته راشو چې دغه ځواب کړو، لږ نه وروسته بیا هم راګرځو، تاسو اړیکې به هم اخلو او انشاءالله تعالی بعضې مسایل چې دي برېښنالیک لر نه موږ ته راغلي دي په هغوی باندې به هم رڼا سره اچو. ښه، الاګل صاحب محترم له ایران اړیکه نیولې وه د سرسایې په اړه، نو همدومره مو وخت سره چې سرسایې، نو سرسایې دې که ته هدف دای چې زه خپله دلته پرېږدم، بلکل یې پرېکولی شي، جایزه ده، که د کورنۍ هم دغلته پرېکولی شي، مشکل نه شته ده، خو البته مسلمان ته به یې ورکوي او ښو خلکو ته به یې ورکوي، چې نه کومه زارګي ته یې ورکوي. السلام علیکم ورحمۃ الله وبرکاتو. السلام علیکم ورحمۃ الله وبرکاتو. وعلیکم، څوک له کوم ځای؟ مهرباني، څوک له کوم ځای صاحب؟ د باز محمد لیران تاسو سره په تماس کې یو پوښتنه مې درلوده. مولوي صاحب، که یو سړی یو بل سړی چاقو پرې راوباسي او دی د ځان د دفاع نه له ځان نه ډار نه چاقو له تاسو ونیسي او په خطایي کښې هغه ولګېږي، دا څنګه دی؟ مولوي صاحب، هغه قتل دی، مجرم دی، خلاصې قتل کړی که په خطا کښې دی؟ بله پوښتنه لري؟ بس خیر شي مولوي صاحب، ډېره مننه. خدای مننه، کور ودان، خیر شي. ښه، ایمل صاحب، محمد ایمل صاحب پوښتنه مې دې ونښتله ځکه چې اړیکې دې پرې شول ور. ښه، او بله پوښتنه شیر احمد شاه صاحب کړې وه له پران نه. احمد شاه صاحب پوښتنه دا کوله، وایي ګوتمی د نر لپاره، ګوتمی ورور د نر لپاره سره زر خو بیخي زهري قاتل دي، خو ناجایز او ناروا دي، او همدارنګه نورې ګوتې هم بې اړتیا چې یو څوک استعمالوي ضرورت یې نشته ده، ځکه چې ښه کار نه ده. البته که بیا هم استعمالوي مکروه ده، خو استعمالولی شي، د سپینو زرو استعمالولی شي، د یقیق غمه استعمالولی شي. نور خو بعضې خلک داسې وي چې دغه شوینه او دغه می چې ګرځي دا مؤثرې حقیقي ګڼي، والله په پیروزه کښې دا کمال ده. کار څه کمال ده په کښې چې په ګوته باندې دي سترانه ته کښېنم ډوډۍ ته څي، نو دا خو څه کمال نه ده. دې کښې څه کمال ده چې اوس ته پیروزه پیدا کوو په ګوته باندې بس هغه ته ناستې تناره ته ناستې څه کوې زه هغه کومه ډوډۍ پې څه څومه، نو ډوډۍ پې څه دا خو څه کمال نه ده. او که سپین نو کړۍ وي د چا او د حقیقي مني غمی په کښې وي، بیا په دې کښې ډېر خیر ده، ځکه په غرونو کښې لومړنی غر ده چې په رسول پاک صلی الله علیه وسلم باندې ایمان را وړی و کلمه یې ویلې ده، همدا چې یعقیق یمني ورته وایي همدغه د یعقیقو غر و. نو السلام علیکم، څوک له کوم ځای؟ مننه. څوک خبره کوي له کوم ځای نه؟ ښه، ما ته خپل غږ هم راځي. علي احمد صاحب محترم، مهرباني. زما یو انډیوال دی، دا روژه چې ونیسي چې ټول عمر یې په سر درد وي، که یا په سر د درد ته وایي ډېر سره زه روژه نه شم نیولی. دغه انډیوال ښه، مننه، عزتمن شي. ښه، باز محمد صاحب بیا اړیکه راسره نیولې له ایرانه. دا که په یو سړي باندې بل څوک چاقو راوباسي او د ځان ژغورلو لپاره هغه ووژني څنګه ده؟ نو دا خو یې د حل لار نه ده. پوه شوې؟ کوم سړي ویل چا سره جنګ و، د دې بل سړي بس لرګي ته لاس کړی وی، دلته چې ورور دا خو د خبرې وروستۍ حد ده. نو تر دغه ځې پورې چې خبر ورسېږي چې چاقو ته خبر ورسېږي، نو بیا خو جنګ ده. او که مړ کړلی شوی هر یو له بل طرف نه مړ کړلی شوی، که ځان دفاع کوي که جنګ کوي، نو قاتل ګڼل کېږي. ورور، السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم، څوک له کوم ځای؟ مننه، عزتمن شي. پیداګل هم د ایران څخه راځي. پیداګل له ډېر وخت یې راځرې، پوه شوې؟ مولوي صاحب، یو پوښتنه مې کوله. ما ویلو دغه چې کوم تراوي زه کوم ناوخته کوم، د ماخوستان تراوي ناوخته کوم، ورپسې هم که دغه سره تسلیم لمونځ کوم،
ډېرې نواز دی کوم داسې کوم چې په درو بجو ته نظر سره تکبلې زه خو ته سهاره سینما د دو په اړه چې ما ته یو نظر معلومات راکړي چې دا نواز ته بیا خو ونه لرې ښه بله پوښتنه خو نه لرې یا خو دې ونه مخه دې ښه علی محمد صاحب له پاکستان نه نو وایي چې ملګری مې ده خبره ده ملګري ته دې سلام ووایي او پس له سلام به ورته وایي چې ملګری لول به ښه ډاکټر ته ورشي چې مشوره به ورسره وکړي داخله ډاکټر ته به ورشي او همدارنګه عصابي ډاکټر ته به ورشي یا به دې میجي ډاکټر ته ورشي چې تا ته درک ولګېږي چې مشکل څه ده کوي چې بعضې خلک د میجي ستونزه لري او همدغه وجه وي که نو که ډاکټر ورسره مشوره ورکړه چې تا ته روژه تاوان نشي په طبي مسایل په طبي مسایلو کې دومره دې پیسې هغه تاسې عوامو پیسې راباندې ملا صاحب خبر نه پکې چلیږي لکه ډاکټر صاحب چې پکې چلیږي نو شریعت هم په داسې مسایلو کې ډېر پاملرنه دي ډاکټر مشورې ته کړې ده که ډاکټر چېرته حاضق ډاکټر وي ښه پوه هوښیار ډاکټر وي مسلمان هم یې شرط ورته کېدای وي که هغه ورته مشوره ورکړه چې روژه مه نیسه یا د معدې زخم ده یا د معدې کوم بل تکلیف ده تکلیف دې نور هم زیاتېږي نو بیا شریعت هم ورته جواز ورکوي مشکل نشته دی پکې بیا روژه خوړلی شي که جوړ شولو روغ شو روغتیا یې بیا ومیندله نو بیا دې کفاره قضایي راوګرځوي کفاره ورباندې نشته ده که بیا هم په هغه وخت کې هم رنځو سره زیاتېده تکلیف یې زیاتېده او رفع کېده نه لاره یې نه وه نو بیا به راجیږېږي چې به کوي دی به هماغه شکل به اختیاروي روژې به خوري او پیدیه به بیا ورته ورکوي خو که دا وایي چې تمه یې او هیله یې د رغېدلو وه نو بیا به یې قضایي راګرځوي بله پوښتنه پیدا ګل صاحب وکړله وایي تراویح نه وخته کوو منځ نه وخته کوو صلات تسبیح پسې کوو نو څنګه دي کارونه ښه کارونه کوي خو نه وخت دی که هر کار چې بې وخته وشي خوند یې جي صحیح شوله نو د ګیز مونږ چې په غرمې کې وشي خوند یې نه دی غرمې چې په مازدیګر ته نږدې لاړ شي کارونه ښه کارونه کوي خو بې وخته یې کوي بې وخته چې کوم کار یې هغه کوي خوند نه وي هر کار په خپل وخت سره ډېر خوند کوي ځکه الله جل جلاله هم فرمایي چې ان صلاه علی المؤمنین کتابا موقوتا مونږ په مسلمانانو پاس کړل شي په خپل وخت باندې لومړنی وخت کې ښه خبره ده چې ما خوستان مونږ چې سړی وکي په جمع باندې نو او ویش درجې اجر او ثواب ده چې ځان ته نو څو درجې به یې اجر وي بیا چې نه وخت نشي بیا یې خوند لاړ شي کنه یی داسې مثال ده لکه ته چې هندوانه راواخلې او صاحب من څیرې کې بیا لږ نه وخت وخوري هغه خوند نه وي پکې چې کوم یخوالی په اول کې پکې وي یا همدارنګه ترکاري راواچوي او بیا ورته ناسي په ناوخته کې یخورې دولس بجې نو یخه سوي بیا کله سړي ته خوند ورکوي السلام علیکم مهرباني څوک له کوم ځای عبداللطیف یم له ایران نه خبر کوم عبداللطیف اکا جوړې په خیر سلامت اوسې جوړ اوسې مهرباني مننه پوښتنه کوم ورور پوښتنه مې دا د مولوي صاحب مال دغه شیګان د شبقدر په شپه کونشریفونه په سر نیسي ښه دغه ګناه لري که نه لري څه شي کوي کونشریفونه یې په سر نیولي خلاص کړي داسې شپه یې په سر نیولي چې دعاګانې کوي وخدای ته ښه بله پوښتنه لري نه مهرباني کوم نه کور دې ودان خیر شي حضرت صاحب نو شیګان خو شیګان دي شیګان خپل مانا ته خپې ځینې چې بس هر کار چې کوي هغه ځې خپل مسله ده ولځان یې جوړ کړی شیان دي شریعت کې خو دا شی نشته ده خو ښه که کوي نو د لیلت القدر شپه دوی کله لیدلې ده بیا خو دوی ته خو زه په ګرانټي درته یم په چلنج درته یم چې شیخ یې ولاکه بیخي په ټول عمر ونه لیلت القدر وګوري ځکه شیعه چې دا کوم مذهب غوره کړی ده کومه لارې غوره کړی ده دین نه ده وروره والله وکانکه خفه کېږي هم نو هر څوک چې راځي یو مسلمان مې هي چې مسلمان راجګېږي او قرآن کریم دې هغه سره وي او دعا کوي ښه خبره ده قرآن کریم هم الله ته یو څوک واسطه کولی شي ځکه د خدای کلام ده نو توسل شریعت مني او په توسل په شریعت کې شته ده او ځای لري یو څوک چې نه مني هغه هم په خپل ځای باندې مکمل بیا خل دي مننه کور مو ودان راځو اوس نو هغه پوښتنې راخلو چې د رسنالیک لار نه ورنو رالیږلي دي د سرسایه پوښتنې ډېرې زیاتې دي نو ورنو زه د سرسایم
پر میں ورمان سر کرے چ سر صاحب باندې سبات بحث کو خیر سبات بحث باندې کو دل خو سر صاحب باندې وږي کو بیا دي سر صاحب په جلت وږي کو بیا دي سر صاحب په مقدار وږي کو ذاتی به ټول ته خبر واضح شي تقریبا وسم تلس یو لس پختنه دی ما په مخ کې پرتی دي چې در صاحب اړه باندې دي همدارنګه دي کوشنی اختر کو مسائل باندې دي ها د پیتر صدقه او د پیتر صدقه او د ټول دیورونو په دې مسله باندې بحث را لګلې ده ها د پښتنه هم باندې اړه باندې ده خیر نو اوس موږ تقریبا ډېر وخت نه لرو شپږ او دوه لس دقیقې اته دقیقې وخت لرو نو په اتو دقیقو کې به هېڅ شی هم ونه کولی شو چې موږ تاسو ورونو ته در واورو دا یو پښتنه ته به ځواب ووایو دا ښه خبره ده دا محترم ورور پښتنه کړې ده وایي سرسایه په کوم وخت کې ادا کېږي وګورو چې څوک ده له کوم ځای پښتنه کړې ضیاء الرحمن صاحب پښتنه کړې ده او دا یې پښتنه کوي وایي سرسایه په څه وخت کې ادا کېږي محترم وروره که د فطر د صدقې د ادا کولو د وخت په هکله چېرته تاسو موږ غواړئ چې معلومات درکړو نو دومره به درته ووایو چې ساده ده چې د صدقة الفطر سرسایه عیدګاه ته له تللو نه مخکې ادا کړل شي دا مستحب او غوره طریقه ده او دا هم صحیح ده چې که د اختر له لمانځنې ورځې څخه مخکې یو څوک ادا کړي تر څو پورې د اخبارانو غریبانو مسکینانو هغه مشکل او ستونزې ورباندې حل کړل شي او د اختر په خوشحالۍ کې دوی او اولادونه هم له هغو خلکو سره چې هغه خوښ دي او شتمن دي له هغوی سره شریک واوسیږي دغه یې هم ښه طریقه ده فقهاء کرامو دغه هم جایزه کړې ده او روا کړې ده په دې کې هم مشکل نشته ده او همدارنګه مستحب طریقه ده چې د اختر په ورځ د عیدګاه ته تر تللو مخکې ادا کړلی شي دغه یې ښه طریقه ده ځکه بعضې کتابونه لیکي چې که په رمضان نه یعنی اختر له لمانځه نه مخکې ادا کړلی شي دا بیا چې ده عام زکات ده او که وروسته ادا کړلی شي له لمانځه نه یا د عیدګاه ته تر تللو مخکې ادا کړلی شي نو دا بیا وایي صدقة الفطر ده او د صدقې فطر هغه مقام او تعریف او معنا باندې به سبا انشاءالله تعالی که ژوندو خبرې سره کوو نو علماء کرامو لیکلي دي او کتابونو لیکلي دي حاشیه تحتوی هم لیکلي موسوعات الفقهیه هم لیکلي فتاوی محمودیه هم لیکلي همدا یو عبارت یې راخیستې دي ويستحب اخراجها قبل الذهاب الى المصلى عند ابي حنيفه رحمه الله تعالى ابو حنيفه رحمه الله تعالى امام صاحب نیاز باندې مستحبه طریقه دا ده چې مخکې له دې نه چې ته مصلا یعنی عیدګاه ته ځي څه چې ادا کړې سرسایه ادا کړې ښه راځو او ګورو چې بل کومه داسې فیصله پسته غوندې پوښتنه یې چاوه هغې ته به هم ځواب ووایو ښه ښه نو د کوچني اختر د سرسایې په اړه لنډه پېژندنه دا به انشاءالله سبا ته سره غږېږو انشاءالله تعالی خیر له ورځې شته ورته په عذابېږئ مه ورونو صحیح ده انشاءالله تعالی الله به مشکل حل کړي ښه یو ورو ډېر ښه پوښتنه رالېږلې ده که نه دا اړیکه به واخلو اوس سره چې څوک ده له کوم ځای السلام علیکم څوک له کوم ځای مهرباني السلام علیکم علی صاحب مهرباني څوک له کوم ځای السلام علیکم تاسو سره درته کوله دا زموږ ځان وکړ په کایر کې دا د خلاف کارونه کوي پیسې مې دوی ښه دوی دا بل ځای وړي نو دا انسان لپاره دې کې وزن یې وزن ګرني ما دا د مرګ زموږ مرګ څنګه دی خراب دی نه دی خلاف کارو چې شکی نو زه پرې پوه نه شم نوم جرا تو خود لیچ رکم جی خبر کے اسماعیل صاحب ایران صحیح شمانا پا مخا دیکھا خبر جانا دا اسماعیل جانا کا چې یو څوک د شرابو کاروبار کوي تجارت دی کوي تریاکو وغیره وغیره او مسلمانو هیوادونو ته صادروي او مسلمانانو باندې مصارف کیږي اخته کیږي
بالکل مرگ ناجائز ده وژل جائز دی بالکل ولو کان کدی کا مسلمان کالی هم اوستی وی چې دوی د تجارت له عمله مسلمان ته ضرر رسیږي مسلمان په دې غټه ګناه باندې اخته کیږي مرتکب کیږي ناجائز کار ده حرام کار ده ناروا عمل لکه بل شامل کړم بس په غازیان دی او په خپل امر سره مردار دی وسلام نو یو یو ورو پختن را لګلی ده وایي دلته یو ملا صاحب ویلي دي چې که یوه ښځه په څه شي کې روانه شي په اوبو کې روانه شي که څوک یې ویلي دي ودرې دی وایي پوښتنه مې دا ده یو عالم ویلي دي که کومه مېرمن په دومره رڼو اوبو کې لاړه شي چې تر نامه یې رسېږي نو روژه یې ماتېږي آیا دا خبره صحیح ده نو محترمه وروره تر څو چې په باوري ډول باندې د اوبو د ننوتلو خیال نه وي روژه یې نه ماتېږي که نه نو دا بعضې مسایل دي چې ملایانو پسې خلک تړي او خلکو له ځانه جوړې کړي دي صحیح ده صبغت الله صاحب پوښتنه را لېږلې ده وایي یو سړی سوګند وکړ چې زه په رمضان زه به د رمضان روژې په میاشت کې د ورځې له مخې خپلې مېرمنې سره کوروالي کوم نو اوس که هغه کوروالۍ نه کوي نو قسم پرې اوړي او که کوي نو شپېته روژې پرې لازمېږي نو دا سړی به اوس څه کوي خبره دا ده چې له خپلې مېرمنې سره یو ځای سفر د دې لپاره لار همدغه ده چې علما یې لیکلي دي چې دی له خپلې مېرمنې سره یو ځای سفر وکړي او په سفر کې دې ورسره کورواله وکړي نو یوازې د همدې یوې ورځې روژه نه پرې اوړي او د هغې د بیا قضا راوړي کفاره یې ورباندې نشته او قضا یې ورباندې شته او یا دې په ځان باندې قسم واړوي او هغه دې کفاره دې ورکړي نو دا چې پوښتنې دي چې تاسو یې کوي الله دې اجر درکړي دا یو ورو پوښتنه رالېږلې ده وایي آیا مېرمن د خاوند له اجازې پرته اعتکاف کولی شي د ده نوم بیا څه ده نعمت الله ورورکه دا چې خاوند ته یعنی مېرمنې ته د خاوند د اجازې پرته هغې ته شکر ولاړ شوی چې هغه څه کوي اعتکاف کوي نو خبره ده چې خاوند له خپلې مېرمنې څخه د ګټې اخیستنې بشپړ حق ترلاسه لري او حق لري نو له همدې اوله خاوند کولی شي چې خپله مېرمن له اعتکاف څخه بنده کړي نو مېرمنې ته اړینه ده چې د خاوند اجازه ترلاسه کړي نو که اجازه د خاوند نه وه اعتکاف ته نشي کېناستلی ښه نو هغه د وخت مو هم پای ته رسېدلی ده قدرمنو لیدونکو د کابل په وخت سبا مازدیګر له 15 نه تر 16 چې بیا هم د تاسو په درنو چوپړ کې حاضرېږو تر هغه وخته مو په لوی معزز د قدرتونو په خاوند خالق سپارو ښه روژه درته غواړو د نیک عمل توفیق درته غواړو موږ ته هم دعاګانې کوي او موږ به هم انشاءالله تعالی دعاګانې درته کوو د خدای په امان په مخه مو ځولۍ ځولۍ ګلونه